هغه سړی دی په امامتي باندې ولیدو چې لږ ساعت مخکې ډمتوب په یو مجلس کې ناست او بیا یې ولیدو ور مخکې شوی دی لمونځ کوي. د اورنی خبر دی چې بدعت په دوه قسمه دی، یو په دین کې نوی کار چې انسان کفر ته رسوي، یو دی چې انسان کفر ته نه رسوي. په دې کې به فرق کوي. د سړی مانه تپوس کوي چې په ده پسې لمونځ کوم او که نه، نو د دې جواب هم بالکل دقې شان دی سم چې دغه بدعتي په باره کې دی، کوم بدعتي چې کافر نه دی. بیا دویمه مسله د بدعتي ده، که ډېر تپوس زموږ نه کېږي چې د بدعتي به شاته لمونځ کېږي که نه، نو د هغې جواب هم ما ذکر کړی دی ځای په ځای. اولنی خبر ده چې بدعت په دوه قسمه دی، یو په دین کې نوی کار چې انسان کفر ته رسوي، یو دی چې انسان کفر ته نه رسوي. په دې کې به فرق کوي. بدعتیان خو دواړه دي، لکه اوس یو سړی دی، مثال پرې ته بیان کوم خبره به ښه واضح شي. یو امام دی د جومات او هغه د دې قیل دی چې غیر الله ته د مرستې دپاره اواز کولی شي، هغه غیب یا هغه مړي ته به ورته یا پلانیه مدد به ورته وایي یا پلانیه را مدد شي، دا شرک دی او دی پخپل هم کوي. اوس دی بدعتي هم دی او مشرک هم دی. بدعتي په دې دی چې دین کې نوي مسله راوویسته او مشرک ته، ځکه چې دا کار یې شرک دی. یو امام دی چې هغه مقبرو کې په دې مړو باندې د په دې قبرونو باندې تلاوت کوي او دغه ختمونه هم کوي، کوم چې مړو پسې دا خلک کوي، او دا رسمونه او رواجونه چې کوم معروف دي په دې کې نښتې دي، دا هم بدعتي دی خو کافر نه دی، مشرک نه دی. علم دی که نه؟ هغه اولنی بدعتي څه دی؟ مشرک دی. دا بدعتي مشرک نه دی، نو په دې اولنی بدعتي پسې خو لمونځ بالکل نه کېږي، ځکه چې دا خپل لمونځ نه کېږي. دویم بدعتي دی و دې مسلې کې به تفصیل کوو. یو سړی وایي چې زموږ جومات دی، په هغې کې امام دی، بدعتي دی، په داسې بدعت کې واقع دی چې کفر ته نه رسي، ایا زه په ده پسې لمونځ کولی شم که نه؟ نو جواب دا دی، که چېرته تا ته د ده په خوا کې بل جومات میلاویږي او تلو ته اسانی، نو بیا او هغه بدعتي نه وي، نو بیا به په هغه پسې منځله ځي. او که جومات خوا کې نه وي، یا یې ډېر لرې وي چې باید د تلو کې مشقت دی، نو بیا په ده پسې لمونځ کولی شي. دغه شان ګناهګار حدیث کې دی، اگر که لوی ګناهونه کوي، لوی ګناهونه کوي، هر سړی واقع دی، خو موږ به داسې سړی امام کوو چې ظاهري لوی ګناهونه پکې نه وي. ورته داسې امام پسې ګرځي چې ګناه نه کوي، کېدای شي نه شي کېدی، خو ته به داسې امام ګورې چې ظاهري لوی ګناهونه پکې نه وي. لکه مثال اوس یو امام دی ږیره خری، خو ظاهري په لوی ګناه کې واقع دی، یا پینسی په ځان پسې رکاږي، دا ظاهري په لوی ګناه کې واقع دی، یا دوکې دړکو باندې مشهور دی، دی په ګناهونو کې واقع دی ظاهري، یا نشې تماشې کوي، ظاهري لوی ګناهونو کې واقع دی. نو د ده په مقابل کې به موږ هغه امام مخکې کوو چې هغه کې دا ګناهونه نه وي. خو اوس یو جومات دی چې وایي کې داسې امام دی چې هغه په دې ګناهونو کې واقع دی، اوس د سړی مانه تپوس کوي چې په ده پسې لمونځ کوم او که نه، نو د دې جواب هم بالکل دقې شان دی سم چې دغه بدعتي په باره کې دی، کوم بدعتي چې کافر نه دی. موږ دته دا وایو چې خواه شا کې که نور جوماتونه وي او په هغې کې دنه تقوادار امام وي، نو هغه جوماتونو ته به منزله ځي، او که نه وي یا تلو کې مشقت وي، نو بیا به په ده پسې او بیا شاته لمونځ کوي. بیا خو معذوره شوې ته، نو لمونځ پسې کېږي، دا نه چې نه کېږي پسې. غوره داری چې انسان په یو تقوادار او پرهیزګار انسان پسې لمونځ وکړي، او دا فرق به تاسو محسوس کړی وي، او چېرته به محسوس هم کوي چې څومره ستا امام تقوادار وي، دومره به تا له لمونځ خوند درکوي. ته چې کله هم په امام پسې شاته ودرېږي او د لمونځ دله ډېر خوند درکوو، او په دې مانځه کې خشوع وه او عجزي ده پکې راتله ډېره، او زړه دې کېږي چېرې دا لمونځ اوږد شوی، او د جومات نه د وتو زړه دې نه کېږي، پوه شي چې دا امام ستا تقوادار دی. کله په امام پسې سړی ودرېږي، سړی وځي اوس دی به کله سلام ګرځېږي چې زه وځم دې جومات نه. نو د امام د ګناهونه او د امام تقوا د دې هم اثر وي، او ډېر زیات اثر وي. لږ دی اوس ته جومات ته ننوتې، امام سلام وګرځو چې مخې را وګرځو، یو هغه غولی منډو دوڼه پاک کړي، نه ګیرشتي او نه بریدشتي، نو ستا د زړه څه وایي؟ تا نه زه تپوسم ستا د زړه څه وایي؟
خبيجي سي خا دابا غير بخبره غيرني ديري مقتدي وبيه مزله خبيجي جيرو دابا بخبره قدام سباي وجري امام ولي جيرا دم جيرا سباي كريدن دينه ده خا ده دليل اللي بدي بني شي انسان ده خبر محسوسي شي زعما ده امام تقوى دار دي او كبي دينه واستبو امام بشات موسكي او ته هغه ته وګورو پینسی په ګټوله پاسه پرتی ستا د زړه بدل وږي چېره دته وسو د امام دی دته د اوسه پورې دا مسله نه ده معلومه چې په ګټو باندې له پاسه پینسی ساتل او دینه کته ساتل د ګناه کبیره ده او زه پسې شاته لمونځ کوم یا یو جومات ته ورننوت یو هغه سړی دی په امامتۍ باندې ولیدو چې لږ ساعت مخکې ډمتوب په یو مجلس کې ناست او بیا یې ولیدو ور مخکې شوی دی لمونځ کوي نو دا لمونځ به تاله خوند درکړي نه کله کله دا بس دې سلوکي چې دې ډمانو تلاوت نه شرکي یو مسلمانانو کې دا کوم ډمان نه دی ته چې پلاني ډم تلاوت دی چې ډم په تلاوت کې وسه اسي کډیر مخو غوازي خو زړه ته نه کوزيږي او چې دې چې سره په خپل دې اسې چې وي بګي عمل نه کوي او دې مصر د قاریان دي غړ قاریان دي او سم خو غوازي یو داسې اوازونه چې انسان ورته حیران شي او دومره مهارت د دې قاریانو سره دی چې د سړي به د بدن ویښته ودري او د قرآن ورته دي سیدي لکه خپل نوم او دا نه چې صرف په دې یو قرد کې په عشر قرد کې اووه قردونو کې سړی ورته حیران شي چېرې مخ ته سړی وږي سړی حیران شي سړی به ته وي چې ګوره په تا یې اثر نه دی کړی نور ته بیانه ته خو بیا ول عمل وکړه نور ته بیانه هو صحیح ده بیانه وایي خو په خپله خو بیا عمل وکړه کنه نو دلته مې دا مسله واضحه کوله چې بدعتي پسې شاته لمونځ د هغې دغه تفصیل دی ګناهګار پسې شاته لمونځ هغې دا تفصیل دی ورسېدې به که نه